السلام عليكم ورحمة الله. زي موسى خان او تاسيبوري موسى خان اوفيشال يوتيوب شانل ملګرو زبنده تاسو ته خیمه چې تاسو خپل د اقامې فیس څنګه جمع کولی شئ که هغه سای خاص ولې دي که نور ملګري دي اقامې نوي کولو کوم فیس چې اقامه رینیول فیس نو هغه څنګه جمع کولی شئ نو ما سره دا درې څلور بینکونو اپلیکیشن دي اکاونټونو زه به تاسو ته د الراج د طرفه ښیم چې الراج کې څنګه جمع کیږي نو الراج اپلیکیشن کلیک کړو په دې کې به خپل اپلیکیشن کولو کو ستاسو کوډي هغه وهلی شئ نو هغه کولو کوئ چې دا تاسې کولو کو د هغې نفس به د هغې نفس به تاسې د هغې نفس به دا درې ډاټ ووایئ د درې ډاټ چې څنګه تاسې وویل نو دا پیمنټس اینڈ بل چې لیکل دی په دې باندې کلیک کوي په دې باندې څنګه کلیک کړو په دې کې دا ټولې کټګریانې راغلي په دې کې داسې بل هم داخلولی شئ دا ون ټایم پیمنټ دی نو تاسې بس چلو کوئ ګورمنټ پیمنټ باندې کلیک کوي ګورمنټ پیمنټ باندې چې څنګه تاسې کلیک کړو نو سکرول ډاون به کوي په دې لاسټ کې اخیرانی کې تاسو ته ښکاري الائن کنټرول باندې کلیک کوي چې الائن کنټرول باندې څنګه تاسې کلیک کړو دا ایکسټینډ ویزیټر ویزا ده ایشو نیو اقام ده کوم کس چې نوی راشي د هغه د فیس د دې ځینه جمع کیږي دا کوم د تیر د نشان چې تاسو ته ښکاري او رینیول اقام تاسې د دې ځینه جمع کولی شئ نو تاسې په رینیول اقام باندې به کلیک کوئ رینیول اقام باندې څنګه کلیک کړو نو دا اوس زما د اقامې نمبر یې اټومیټک راواغس که تاسې د بل چا ډکول غواړئ نو د دې ځینه کټ کولی هم شئ خو بهرحال زه خپل ډکوم نو زه یې نه کټ کوم دا به دې نه کړو او که تاسو چاته ریفنډ کول غواړئ نو دا ریفنډ لاندې لیکل دي تاسو څنګه کوي د پیمنټ لاندې دا ریفنډ دی یا ریفنډ ووایئ نو تاسو یو دې کې فیس جمع کړی او تاسو غواړئ چې ریفنډ یې کړو نو هغه ریفنډ کولی هم شئ نو دا اوس اقامه ډیوریشن نو په دې باندې به کلیک کوئ په دې باندې څنګه کلیک کړو دا تاسو ته ښکاري درې میاشتې شپږ نهه دولس او پنځلس نو اوس تاسو د څو میاشتو نه یې کوئ هغه تاسو په دې کې سلیکټ کولی شئ نو موږ فلحال د کال سلیکټ کوو نو دولس میاشتې شوې دولس میاشتې څنګه ووه بیا به تاسو لاندې یخ کې راته ښکاري نیکسټ نو په دې نیکسټ باندې به کلیک کوئ چې په نیکسټ باندې څنګه کلیک کوئ نو بس تاسې اکاؤنټ ډاکړئ چې د دې نه تاسو ډکوئ نو بالکل د دې نه ډکوئ نو دا په دې باندې به هم کلیک کوئ چې په دې باندې څنګه کلیک کوئ نو دا تاسو ته ښکاري چې الائن کنټرول اکام رینیول کټیګری ده او ټرانزیکشن ډیټیلز دي دا نوم یې هم راواغستو خو چې دا نوم دی د اقامه نمبر ده د کال دپاره نوې کوي چې سو پچاس پیس دی د سای خاص چې کوم دی نو هغه شپږ سوه وي او دا نورې کمې عامې پیشې چې دي نو دا هغو د سای خاص امین منزلي او امین معماري د هغو چې کوم دی نو هغه شپږ سوه دی نورو پیشو زی وایي مزره هم شپږ سوه ده نو داسې څنګه تاسې ووایم بیا به لاندې یخ ته سکرول ډاون کوي دلته هم تاسې ته ووایي چې دا تاسې د الائن کنټرول کې ډکوئ د اقامه رینیول فیس دی نو په کنفرم باندې به کلیک کوئ چې په کنفرم باندې څنګه کلیک کړو ستاسې پیس پروډکټ شي او تاسې خپلې کامه نوې کولی شئ خو په اسانۍ سره بل چا د روپو ته ورکول ته ضرورت نشته نیکسټ ویډیو به زه تاسو له چې ستاسې په کومنټ کې څه ووي د هغې مطابق به تاسو لاړم بینکي مقام مطابق څه سوال وي څه بل څه نو هر نیټ ستاسې روز ستاسو دپاره حاضر دی تھینکس فار واچنګ